د افغانستان د کابل سره تعلق لرونکي سحر اسماعیل له 12م ټولګي فارغه شوه ده. هغه د ګنشمیر افغان جونو په قطار کې ده چې له طالبانو هیله لري چې جونو ته د کانکور په ازموینه کې د ګډون اجازه ورکړي. خو په افغانستان کې دا پر لپسې دریم کال دی چې د جونو پرته د کانکور ازموینې روانې دي. زما پرپس خدا او چې زه بس کول ختموم او د الفخ کانکور امتحان لري کنه، نو کانکور به ورکو او بیا به په یونیورسيټي کې میډیکل د زما ډېر انټرست لکه رشته ده، نو زه الفه تلم، نو الفه ونشو او دلته رالو. افغانستان د نړۍ پر مخ یوازینی هیواد دی چې د نجونو پر زده کړو بندیز لګول شوی دی چې تر زرو زیاتې ورځې پوره شوي دي. په افغانستان کې د نن او بهر د هاغو ځوانانو شمیر ورځ تر بلې زیاتیږي چې د افغان نجونو او هلکانو دپاره تعلیم ته د لاسرسي د بنسټیز حق غږ پورته کوي. د دغه پترس کې د بشري حقونو بنسټونو د اکرا په نوم یو کمپاین پیل کړی دی. سحر اسماعیل وایي چې افغان جونې ډېرې ناهیلي شوي او هغوی دا ګڼي چې طالبان به هیڅکله بیا د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې د نجونو او ښځو پر مخ پرانیزي. اکثره زمونږ د قسمت خلک ان لکه خلک یو، نو بیا مونږ خپل همت زدا څه نه ورکو، مونږ خپل کوشش کوو چې سم د وسه کېږي د خپل د فیوچر لپاره، د خپل د ایجوکیشن لپاره چې سم د لاسه وشي، او د خپل د پرمختګ لپاره، د خپل د هیواد پرمختګ لپاره چې زمونږ څه د لاسه راځي هغه مونږ ان شاء الله چې کوو او دریغ نه کوو د خپل وطن. افغان جونې او میرمنې وایي په افغانستان کې د جنگ او په 1990 لسیزه کې د طالبانو د لومړۍ دورې واکمنۍ وروسته د نجونو یو نسل نه لوستې پاتې دي. دوی وایي دا د دوی لپاره تاریخي پړاو دی تر څو وښایي چې له تعلیم څخه د دوی محرومول ټولنه د تیارو لورې ته بیایي. د میدان وردګ اصلي اوسیدونکې ماجده یوه له دغه میرمنو څخه ده چې د طالبانو په تیره دوره کې له زده کړو بې برخې پاتې شوې. هغه یو کال وړاندې پېښور ته کډه شوې او د جامو ګنډلو هنر زده کوي. وایي طالبانو د میرمنو څخه زده کړو تر څنګ کاري فرصتونه هم اخیستې دي. به خاطر کې د افغانستان صحیح سهولت نیست که افغانستان سقوط کرد، همگی یک طرف دیگر طرف شد، یکی اجازه فامیلی ندارن که کسی رو نمیمانند مکتب برن، ما خود نرخانده دیگه به یه ضرورت دارم که خانه رو یاد بگیرم خیاطی کنم. زیاتوی افغان جونو لوی هیل لرل خوارمانونه نیمگری پاتی دی. بلخوا سحر اسماعیل وای د طالبان اوس یو ځل بیا د ښځو لومړنی بشري حقونه تر پښو لاندې کوي. ټول مملکت لپاره ډېر غټ نقصان دی چې ځینې کوي، خاصتا نوی نسل چې د سکول نه یا ایجوکیشن نه پاتې شي، دا ډېر غټ نقصان دی اوس. افغان میرمنې وایي چې د لوړو زده کړو بندیز د زرګونو نجونو پر ژوند ناوړه اغېزې کړي او یو شمېر نجونې په ژور خفګان اخته شوي دي. دوی پر نړیواله ټولنه غږ کوي چې پر طالبانو فشار راوړي او افغانو نجونو ته د ښوونځیو بیرته پرانیستلو او په کانکور کې د برخې اخیستلو لپاره هڅې ګړندۍ کړي. شاهین فریده، امریکا غږ، پېښور.